بسم الله الرحمن الرحیم د ریډیو سوات ګرانو او قدرمنو اوریدونکو تاسو ته پته ده چې نن سبا چې کوم د لاک ډاون صورتحال او کوم خلکو ته چې کوم ټینشن صورتحال نو کوې نه د سوات چې څومره دا ښکلي ښکلي مناظر دي څومره په ښکلي انداز سره ده د سیند غاړه او د سوات هغه ښکلا چې ده هغه که موږ یې نن یو په دوه ښکاري یو دلته کې موږ خو نن راغلي یو جالو ګودر ورته وایي کوم چې د دروشخیلې سره په خوا کې لږ لپاسه د اشاړی چې ورته وایي هم هغه ځای کې ده او کم دا حسین او سرسبز نظارې چې دي کم ښکلې یخ هوا ده او کم ښه ماحول چې دی هغه تاسو ته په نظر راځي نو زړه مو غوښته چې تاسو ته وښایو چې د دې علاقې چې کم مناظر دي کم ښکلا ده او بیا په تیره تیره په دې ځي په دې سیند په غاړه باندې په جوړولو باندې چې څومره محنت شوی دی یقینا دا چې چا هم کړی دی نو د ستاینې وړ دی او د هغه کم د دې علاقې دپاره یو ډېر ښکلی سپاټ دی ډېر ښکلی د ښکلا ځای دی نو پکار ده چې که فرض که حالات ښه نو چې پکار ده چې بیا کله هم موږ دلته کې د سیلس سیاحت دپاره د سوات چې کوم ښکلي ښکلي مقامات دي چې هغې ته راځو چې ډېره مهرباني مننه شکریہ بلکل جی سوات چې دی دا جنت نظیر وادی ده او د لری لری ځای نه بیلابیلو سیمو نه سوات ته چې دی خلک د دې د آب هوا د دې د دې دنګ دنګ غرونو نه د دې د دې ښایسته ښایسته ګلونو نه بیا د ابشارونو نه د چینو نه د چینارونو نه او بیا د سیند د دې چپو او د سیند د شور د موسیقي چې د دې د خوندونو دپاره خلک د بیلابیلو سیمو دلته کې راځي او دلته کې چې کوم دا جالو ګودر ځای دی اشاړي کې دی او دا ډېر زیات ښایسته ځای دی چونکه په خپلا باندې مین چې دی هر انسان چې دی دا حسن پرست دی خو دغه حسن پرستی په مختلفو شکلونو کې کیدای شي دا د الله تعالی چې کوم پیدا کړي مخلوقات دي د هغې سره هم کیدای شي او دا الله تعالی چې کوم قدرتي ځایونه پیدا کړي دي سره هم کیدای شي نو یقینا شاعران چې کله داسې سیمې وي او داسې ښایسته ښایسته سینریانې وي ښایسته ښایسته مناظر وي نو په داسې سیمو کې شاعران زیږیږي او ځکه چې د هغې تخیل د هغې هغه سوچ د هغې هغه فکر چې کوم دی هغه شاعرانه وي پای باندې الله تعالی الهامونه کوي نو که تاسو سوچو کې زیاتره ښه شاعران چې کوم دي هغه زموږ په سوات کې زیږیدلي دي د هغې وجه هم د سوات دا ښایست او دا ګلاګانې سیمې د دې علاقې د یو داسې شخصیت سره یو داسې زه به داسې ویم په دې علاقه کې په ډیرو شعبو کې د دوی ډیر زیات خدمات دي دا قدیم استاد صاحب کوم چې یقینا جانا پہچانا نوم دی د هغوی سره موجود یو نو د هغوی نه هم یو څو پوښتنې کوو چې څنګه دا کم ډیر ښکلی صحت افزا مقام دی دوی څنګه محسوسوي دوی خو راځي اکثر او دلته کې خامخا زیاتره دلته کې هم خو نه اوورآل د سوات چې کوم سیاحت دی په دې حقله باندې براته هم دوی وایي نو استاد صاحب ستاسو ته هر کلی وایو جی ریملا شاهین صاحب ډیره ډیره مهرباني ستاسو درون نظر دی په ما باندې والله عزتمن کا زه به دا ووایم چې موږ خوار مازدیګر تقریبا چې دا ورزش لپاره راځو بلکې زموږ ملګري په شاو چې دی چا کم کسان نه راځي هغوی دوی شپه کم مونږ لاړو لکه دومره پورې هغې دغه دغه پنځونه پنځه دي او دوی شپه کم مانځله لاړو نو موږ دومره بلد شوي او د دې هغه داسې شو فضا مقام دی دا یو چې دا که موږ رانه شو نو داسې ښکاري موږ لکه زموږ کیسه هېر شوي یا زموږ څه ورک شوي نو د دې وجه نه موږ حالانکه زموږ خو وطن دی او هغه خلکو دپاره چې کوم خلک لا د پنجاب دي د سیند دي د هغو دپاره یو خبر خو زموږ په خپله دی نو د دې فضا نه د دې ونو نه د دې سیند د دې شرنګا نه زموږ په خپله نه صبرېږي او راشو خامخا دا انجای کړو نو بیا داسې شي موږ ته لکه موږ چې یو غټ کار وکړو نو بیا د هغې نه وروسته موږ دغه ښه د روټۍ هغه ښه دغه هم وشي او دا خوب او د سکون هغه ښه دغه چې دی هغه هم په لاس راشي نو دا یو ښه مقام دی بیا پیزاګټ چې دا زموږ د پیزاګټ شو یا داسې دا نور مقامات چې په سوات کې ډېر زیات دي خو جالې ګودر چې دی د دې یو خپل حیثیت دی یو خدای ډېر درنو خلکو دی هغه په دې باندې ډېر زیات دغه کړی دی دا سیند وړی و سیلاب وړی و مکمل تباه کړی و د هغې دوباره دا ځلته جوړ کړو ډېر خرچه پرې وکړه او دې دپاره چې شاعر صاحب راشي نور ملګري راشي نور دوستان راشي نور خلک راشي دا انجای کې په دې کې څه پیسې هم نشته نه پرې څوک پیسې غواړي نه پرې څوک څه پیس لګولی دی ټیکس لګولی دی اینی ټایم زما او ستاسو خپل ځای دی او ما او تاسو په ځای هر ټایم راتلی شو هر ټایم دا کولی شو ډېر خلک داسې راځي د بهر نه چا پکې پخلی کوي ځان دا او هره ورځ راځي هره ورځ راځي او په پخلو کې نو هغه ډېر خوند کوي بلکې زه به دا وایم چې اوس روژه تازه تازه تېره شوه
په دې روزه کې به دومره ډېر پخلی خلکو کول چې کله کله به موږ وی یو ورځ په خپل هم خانانو سره موږ زه دلته په روژه ماته کړو چې دې خلکو دا څنګه خوند تیار نو موږ هم ډېر زیات خوند واخیستو کوم چې د سیاحت انډستري ده زمونږ سوات دې د واسي ستاسو په نظر کې څومره نقصان رسېدلی حکومت له په دې حواله باندې څه کول پکار دي؟ الله پاک په موږ باندې رحم وکړي چې دې وبانه موږ خلاص شو په ټولو خلکو دې خدای رحم وکړي ان شاء الله په دې یو مقابله به موږ کوو خو د دې مقابله دا ده چې احتیاط دی چې موږ احتیاط وکړو او نور مزید موږ بدقسمتي زموږ دا ده چې موږ احتیاط نه کوو موږ یکدم راوځو روډ ته یکدم راوځو رش ته یکدم راوځو دا زموږ لپاره ده څوک چې لګیا دی چې تاسو وکړئ نو څه وکړئ پال وکړئ پال نه دی پال څه دی احتیاط نو ښه خبره ده چې موږ الله پاک ته دی نه دی خو زه به دا وایم چې فی الحال زما یو ملګری په دې بارن کالان کې پرون ورته ووی چې یاره تاسو په دې کې هوټل دی په څومره به کرایه اخستلی په درې لکه نو ما یې څو نو هېڅوک نه دي راغلي خو زه وایم چې دا غریب به سکه نو دا پوره نقصان وشو حکومت له پکار دی دغه خلکو دپاره یو داسې پیکیج مقرر کړي چې هغه خلک چې هغو کاروبارونه ډوب شو دغه وشو بلکې زه به دا وایم چې سوات کې خو مل نشته فیکټری نشته بل څنګه خو دغه په دې سیاحت انډسټري باندې دا چلیږي دا مکمل په ځای ودرېدو لکه د دې لپاره څه وشي نو دا به نور را نور خبره شي د الله پاک به موږ دا وایو چې الله پاک ته په دې خلکو رحم وکړي په دغه غټو خلکو رحم وکړي چې د هغو پړه کې دا خبر راشي په دې خلکو سره مالی امداد وکړی شي څنګه دا کم باران چې ورېږي کم ماحول دی اوس په دې ټایم کې او څنګه محسوسوئ لکه دا اوسنی ماحول چې دی دا څنګه محسوسوئ زمونږ خو وطن دی شاهین صاحب ډېره ښه خبره ده تاسو وکړه سوال وکړو زمونږ وطن دی موږ ته نه محسوس کېږي زمونږ هم د دې ونې د دې بوټي او د دې وطن خلک دي خو زه به یم چې دا څومره شاعران چې دي ادیبان چې دي ته ګوره هغې به هم دا وایي هم دا خبره یادوي هغه په خپلو شعرونو کې په خپلو کتابونو کې هم دغه شان د مقامات او دغه شان باران او دغه شان هوا او دغه شان یخنۍ او په جون کې هغه هم دغه یادوي نور څه خبره نشته د دې خپل یو خوند دی د دې خپل یو مزه ده خو بدقسمتي نه زمونږ په وطن کې دغه څیز راغلی دی د هغې وجې نه کله دا په پنجاب په ټول دلته وسو سند خلک بدلته وو نو هغې به هغې خپل خوند موږ ته به فایده هم وشوه زمونږ د ټماټر والته پیدا وشوه الو والته پیدا وشوه دوکاندار ته پیدا وشوه کول ډرنک والته پیدا وشوه هر څه ته فایده هم وشوه او هغو به هم شی انجوای کړو وطن به وکتو دا به ولیدو بیا به لاړو هغوی به صفتونه کول ویډیوګانې به کولې او هغه به خلکو ته پوهې نور خلک به راتلل نور خلک به راتلل په الله به موږ رحم وکړي چې هغه شان زور سواد بیا شي او ان شاء الله دا به بیا شي ځکه چې دا خلک دیندار او ښه خلک دی د سواد ډېر ښه خلک دی چې څومره ته وګرځې که نه د سواد په شان نرم خلک د سواد په شان دیندار خلک د سواد په شان ښه خلک به تا ته چاته میلاو نه شي دا خط دا زه دې پاره نه یم سواته یم زه سواته نه یم چې چاته وګورې کله بهر چې وګورې تا ته د سواد هغه خلکو هغه ښکلا د سواد ته خو خلکو د سواد ته هر څه یو نعمت ته چې الله پاک دې خلکو ته ورکړی دی که هغه د موسم په شکل کې دی که د اوبو په شکل کې دی که د خلکو په شکل کې دی نو هغه خدای پاک په دې تمام کړی دی تاسو وم لیدل او ډیر ښه زبردست ماحول هم دی ډیر موږ هم ډیر زیات خوندونه دي واغستل نو یقینا زمونږ په دې سیمه کې داسې په دې علاقه کې په دې سوات کې ډیر زیات خانان دي د هغوی ډیر زیات قیمتي قیمتي دغه شان ځمکې دي داسې قیمتي قیمتي ځایونه دي خو هغوی له هم پکار دي چې هغوی دغه شان ښکلي صحت افزا مقامات د سیل مقامات چې دي هغه جوړ کړي د دې خلکو د انټرټینمنټ دپاره هم پخپله به پکې هم خوانه او مزه اخلي او موږ به هم زمونږ په شان عام زمونږ چې کوم میلمانه راځي د مختلفو سیمو نه هغه میلمانه به هم خوندونه اخلي هم په لحاظ ستاسو نه اخلم اجازه دلو الله پامان.